د علاقې د ترقۍ سبب وګرځي، د کلي د ترقۍ سبب وګرځي، د دوی د حلال روزۍ سبب وګرځي، د ټولې علاقې ته الله ترقۍ نصیب کړي. په موجوده دور کې د ضروریاتو سیوا کېدو له کبله د کلو نه هم ښارونه جوړېدل شروع شول. هم په دې سلسله کې د دیر لور تالاش په سیمه باجوړو کلي کې په اول ځل د لالا هوټل اینډ ریسټورنټ پرانیسته وشوه، چې د علاقې اوسیدونکو دا لوی سهولت او خوشحالي وګڼله. د پرانیستې په مهال د لالا هوټل اینډ ریسټورنټ اونر ملک شهاب الدین خبریال ته خپل تاثرات صدا رقم وړاندې کړل. او دا زه د یو سوچ تحت چې دا خارونه چې څومره آبادیږي د قصې د خلکو آبادۍ ډیری شي، د هغې دپاره یو تعمیری سوچ وشي. او انشاءالله زما خپل خواهش هم دا چې دا زمون کلی خدای آباد کی او هر قسمه سهولت او سکون پکې خلکو ته میلاو شي. دا زه د خدای د مخلوق د خیر او د خوشحالۍ او د راحت سبب وګرځي. او د پلارانو یعنی زمون پلار مونږ له په اخلاص پل هر سره کړو، دا د هغه د قربانو برکت او چې دا زه خپل نن خدای پاک دې حق ته ورسم. او د نوجوانانو د پاره دا میسج دی چې زما سره نه سرمایه شته، نه علم شته، نه عقل شته، کشته نو صرف د مور او پلار دعا ده. او دا غي برکت دی چې خدای پاک نن دا زه دې حق ته ورسم. او دلته به هر شی ملاویږي انشاءالله، دا روش به ملاویږي، چاول به ملاویږي، ترکاری به ملاویږي، چې څه قسم شي کم میلمانه چې راځي هغه به انشاءالله دغه کیږي. په باجوړو کې چې کولا شونه دا ډېر سهولت خلکو ته دی وجنه راغی. کله چې په بازار نه کال میلمانه ولاله خلکو به کال وکړو، به شودره ولګه، دغه ولګه ګاړو پته به نه لګې. دا دلته کوس چې شاسو ضرورت میلمانه سره ځینو زر دلته کسان نه لګلی شي ایمرجنسی کې اچھا میلمه تیار ترکاری هر څه به دلته ملاویږي. نو دا ډېر ښه کار وشو. او عوام له پکار دي چې دلته راځي او هر څه به تخه ارزان او پاک او ښایسته ریټ ملاویږي. دلته ډېر خلک دی روپۍ وسره دي، خو په هغو کې هغه همت نشته. او د هغې غټه وجه دا ده چې تجربه نشته او پوهه نشته. نور شکر الحمدلله د پښتنو کلی دي که په دې کې غریب سړی دی هم کروڑپتی دی ډېر ډېر صحیح شته. او صرف د تجربې کمی دی، د اخلاص کمی دی، او هر چا له پکار دي چې دغه سي د خپل علاقې سوچ وکړي. زما په دې ځای کې شاته یو ځای خالي دی او زما د هغې دپاره دا سوچ دی وراره د مستقبل دپاره که چېرته د این جی اوز یا داسې یو خلک پیدا شي چې په هغې کې یو ښکلی هلکه هسپتال هم جوړیږي، ډسپینسری جوړیږي، په هغې کې د ډاکټر یا د ډاکټر نی دپاره ښه د اوسېدو سپیشل کواټر هم شته دی. نو زمونږ د هر چا له دې خدای دا توفیق ورکړي. نور وسته هر چا کېږي، زګونم د خلکو شته، خو توفیق دې خدای خلکو له ورکې، روپۍ هم د خلکو سره شته، او ښه سوچ او ښه فکر. او په اخره کې یو حدیث د نبی علیه السلام وی هم د معاشرې د سمېدو دپاره، ځکه چې په دې وخت کې زموږ معاشره ډېره بګړاو ده. او هغه دا چې د یو سړي د بدوالي دپاره دومره بد پوره دي چې بل ته بد وګوري. نو لحاظه هر چا له پکار دي چې بل بنده د ځان نه ښه ګڼي، ځکه چې د خدای رسول وایي ښه او بد په تقوا دي. تقوا پړه کې ده، په ظاهري سیزونو نه ده. مونږ په ظاهري سیزونو ډېره توجه ورکړې، او کوم چې هغه حقیقي د انسانیت هغه کمې تقاضي دي هغه هم شاته کړي دي. چکم دے دا باجوڑو چینو بریکوٹ چکم دے دا غی دا خلکو دا پارا یو غټه پیدا ده، ځکه چې هغه خلک په چکم دے نو هغه به مخکې بازار ته تلو او ډیر زیات مشکلات و وته. نو دلته چکم دے نو کم نوکر پیشه خلک چکم دی، نو دا غوی دا پارا هوم ډیلیوري چکم دے نو هغه مشته. او بل دا چی د شوقین لپاره زما چې سونه په تلاش کې مرګری ری کم سوشل اکټیویست دی، هغه ته دا ریکوست کوم چې کم دلته چکم دے نو د ګوړي خمزیدار چې چکم دے هغه بدلته میلاویږي. نو تاسو چکم دے لالا هوټل ته چکم دے یو بار ضرور وزٹ وکړئ. شکریہ. انشاءاللہ فی الحال خدا ہوٹل سٹارٹ شو. دا چې د چا سقسمه
د هلکا پولګه زموږ سره د سلو کسانو پورې د وزر کېدو د ځای کولو سهولت شته کپرس کو څوک دسی یی لکن سبا خو دور بدل خزو خاون نوکرانی بچی سکول ته زموږ سره د پیملی هغه د هوم ډیلیوري سهولت هم موجود ده او چې څوک څه قسم شی غواړي په حکم ما په دې خپل ګروپ لیکلی چې هر څنګه د چا څه خواهشي د هغې مطابق په موږ هر څه تیارو لاندې هغه حال به ته وښي هغه د 18-25 کسانو دپاره یو بهترین ځای دی که د سیاران دوستان په پیکنیک راځي حتی که د رباب سیتار منګي پروګرام ښي د هغو هم سهولت شته برم زموږ سره خدای پاک دې خادۍ ډېرې راولي خو که پرس کو د چا داسې څه موقعي چې ځای نه وي او ایمرجنسي نو د هغې دپاره الله زما دا چت د دې ټولو خلکو دپاره پرېږدي ځان له پکې هر څنګه روزګار کولی شي ا دغه وخت مطابق خپل هر څومره مېلمانه چې یو ګذر کولی شي او دوکانونه خو یو دا د کارنر دا خالي دی یو کوز دی دا زموږ د باجوړو د علاقې دپاره بلکې د تالاش نه د بازار نه چې ببره څومره درې دي بریکوټ شو بالدره شو چینو شو د څومره خوښ شکلی دي دا نیو سیټ اپ زموږ د دې خلکو دپاره ډېر پیدمند زموږ خلک د چې ډېر شوقیانو نو کلم چې ملګري راټول شي نو په سب یا په پولو به ناست یا په روډ غاړې یا چرته داسې چکر باندې ځي نو دلته کې ښه خپله د چی سیستم دی د ګوړې چای به وي او دا نور ښه مزیدار سپیشل چای به راته میلاویږي او خپل گپ شپ هم دلته لګوي او ډېر ښکلی ویو ده د دې ځای انجای به کوئ تاسو که یو اړخ ته ملک کې د مهنګایۍ له وجې تجارتي او عام ولس پریشان حال دي خو بلخوا د ملک شهابالدین غوندې زړور خلک اوس هم په حلاله طریقه سرمایه کاری لا ترجیح ورکوي او دا امید لري چې د هغه دا خواري به د علاقې د ترقۍ سبب ګرځولی شي محمد اسرار خبریال دیر لویر